أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم مرګرو زبر سایو څو خبرې کوم هغه دا خبرې دي چې وړ ګران دي دا وړ ګران دي هر څه منګای را غلی پاټک کی دا بهر څه کی را اسلام آباد کی دي تیل ګران دي هر څه ګران دي دا ورځې د پټی ګرانیږي پرون کس ما خطراله ماته وای چې دا ویډیو وکا او دیس ویډیو وکا چې دغه وړ ګران دي وړ په 15000 روپۍ شو اتر وړ غټاو دا بل په 6000 او دا غړوډا په خپل ځې په 3500 روپۍ او اوس په 4000 روپۍ نه لګان او ټماټر او پیاز دي دا دغه راولې دون ارزان نه ولې چې څون ارزان عام د خلک عوام هم دغه دي نو خبرې غریب ته پکې مونږ تکلیف نه او غریب ته پکې تکلیف راځي دا غو ته پکې تکلیف راځي دا کوم چې د غي نو دا پکې کاوي صحیح نه نو مهنګایي ده نو مهنګایي ده ځان نه ختمه کوي چې دا کومه مهنګایي ده نو دا خو ودرې کوي غریب پکې تباه کیږي دا غب پکې کیږي سوالونه نه خلک نه کیږي خو دا غب پکې کوي چې دا غوړي مرزانې وړه مرزانې او وخت څه مرزان شي نو تاسو سره زما صاحبه دا غږ کوئ نو موږ سره نور په بل پروګرام کې ولا سبې مرګتیا وکړئ نو اوس راکړئ اجازه د پاکستان ته.